خاطر افریدي د پښتو ژبې یو ډیر غټ شاعر چې د هغې شاعري په پښتو ژبه کې یو ډیر اوچت مقام لري. عمر ډیر کم و، یو کم 40 کاله عمر کې هغه وفات شو. د هغې یو ډیر زبردست غزل زه تاسو ته نن پیش کوم. ړومبی شعر دی وی چې خفه په غم د یار شي هغه یار دی، چې خفه په غم د یار شي هغه یار دی، چې ازار په روغ بیمار شي هغه یار دی. او د ښادۍ او خوشحالۍ یاران خو ډیر دي، د ښادۍ او خوشحالۍ یاران خو ډیر دي، په تنګستیا کې چې په کار شي هغه یار دی. او دا یار نه دی چې د روغ یار سره جاړي، دا یار نه دی چې د روغ یار سره جاړي، چې بیمار سره بیمار شي هغه یار دی. او د ښادۍ په ډیرو شپو نه معلومیږي، د ښادۍ په ډیرو شپو نه معلومیږي، چې په مړي دي ایثار شي هغه یار دی. او ټول یاران په یو رنګ مګوره خاطره، ټول یاران په یو رنګ مګوره خاطره، تر خپل وسه چې نثار شي هغه یار دی. ټولو ملګرو ته درخواست دی چې د پښتو شاعرۍ دپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. ډیره مهرباني، شکریه.